د ملک نورو برخو په سیر په خیبر پښتونخوا کې هم نن د ګل پروز د اول جمعات نه تر اتم ټولګي پورې او په یونیورسيټو کې هم تعلیمي سلسله دوباره شروع کړې شوه. د تعلیم محکمې تر مخه زده کوونکي به په متبادل ورځو کې خپل زده کړې ترسره کوي او د تعلیمي ادارو مشران به د کرونا وایرس مخنیوي دپاره په احتیاطي ګامونو باندې عمل کوي. د ضلع مردان مسلم آباد سیمه کې د یو سرکاري سکول استاد یوسف شاه وایي چې د کرونا وایرس مخنیوي دپاره وضع کړی شوو ټولو اسوپیز یا سپارښتنو عملي کولو وروسته یې ماشومانو ته په کلاس کې د ناستې او زده کړو ترلاسه کولو اجازه ورکړې ده. زمونږ هلکانو له چران نه ځي نو اول په ترملګن سره د هغوی دغه تبه چک کوو، بیا ول لاس سینیټایز کوو. دلته زمونږ په کلاسونو کې زمونږ لکه ګروپ شکل باندې هلکان اسوپیز مطابق مونږ کېنوو او کېنولیم دي. بل دا چې زمونږ ماسک د هلکان هم برابر دي. د دې نه علاوه کوم متعلقه شخص چې راننوځي غیر متعلقه شخص، هغه به لکه ما دا ویلي دي چې د ماسک به استعمالوي، د ماسک نه غیر به څوک نه پرېږدوي. کلاس پورته مې ویلي دي. سرګند دی وی چې د نړیوان دی په خیبر پښتونخوا کې د جنوري 13 نیټې نه د نهم نه تر 12 ټولګي زده کوونکو دپاره تعلیمي ادارې پرانستلې شوې. پېښور کې د 15 ټولګي زیشان احمد د سکولونو دوباره پرانستلو باندې خوشاله دی. هغه وایي چې په کور کې دی هغه عمر زده کړې نشوي کولی څنګه چې په سکول کې د استاد په موجودګۍ کې کولی شي. کور کې دا مشکلات سرجي راسه نو مونږ بچان ته پوس نشو کولی. ریاضی کې براته مسالې وي، انګلش کې، اردو کې، ساينس کې دې کې براته مسالې وي. دلته سکول ته رالو مونږ به کور کې نشو یادول. سکول ته رالو سکول کې راسه سرجي شته بیا مونږ یادول شو. د پېښور د جوګیواړی د پرایمري سکول مشر استاد مجیب الرحمن وایي د کرونا وبا خورېدو وروسته د سکولونو بندېدو سره ماشومان شړ شوي او کوم سبقونه چې دې ته ښودل شوي نو هغه هم د زیاتره زده کوونکو یاد نه دي. گورنمنٹ سکولوں کې زیات تر هغه ماشومان دي چې داغي آنلاین سیستم ډیر کم دی. د نور سکولونو خو بیا چې کم مخه سکولونه دي هغه آنلاین سیستم چلولو، خو گورنمنٹ سکولونو کې آنلاین سیستم هم نه چلیدو. دی وی جن د دې لګ زیات دی افیکټ شو. نو ان شاء الله د موږ استادان هم به دا کوشش کوو چې دا موږ دا کم دغه شوی دی نقصان شوی دی یا کم سبق ضایع شوی دی دا به موږ ان شاء الله دی وخت کې کور کوو ان شاء الله. یاد دی وی د هیواد په کچا د کرونا وبا خورېدو وروسته تیر کال تعلیمي ادارې په 15 مارچ تړل شوې وي او بیا په 15 ستمبر پرانستل شوې. خو د وبا دویمې چپې سره سم دغه ادارې یو ځل بیا د نومبر په 16 نیټه وتړل شوې. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.